رامي أظن واخلا تر آخره پوري هغه په ذوق سره او په محبت سره لوبو. یقینا دا دی الله فضل او دی الله مدد او دی الله توفیق او انسان سره تر څو پورې چې دی الله رب العالمین مدد شامل حال نه وي، دی الله توفیق شامل حال نه وي، تر هغې پورې یو کار هغه سر ته رسیدی نشي، هغه اختتام ته تکمیل ته رسیدی نشي. نو تاسو سره دی الله رب العالمین دی اول نه واخله تر آخره پورې خپل مدد او نصرت شامل حال کړی وو، ځکه الله رب العالمین نن دا موقع موږ ته نصیب کړ. قرآن کریم دی الله رب العالمین په نعمتونو کې یو عظیم نعمت. الله جل جلاله ما تعالی بشمار انعامات را کړی دي، خو په هغه انعاماتو کې د ټولو نه عظیم نعمت هغه د ایمان نعمت. ایمان دولت دا دی الله په نعمتونو کې ټولو نه اول نمبر اوچت نعمت. الله چې چا سره د رحم والا معامله وکړي، د نرمۍ والا او د شفقت نظر سره ورته وګوري، نو خپل عظیم دولت ایمان ورته نصیب کړي. د ایمان نه وروسته الله رب العالمین د قرآن دولت موږ ته نصیب کړی. قرآن دا دی الله تبارک و تعالی اخیری کتاب دی چې په اخیری پیغمبر باندې نازل کړی دی، امام الانبیاء جناب محمد عربی صلی الله تعالی علیه وسلم باندې په دریشتو کالو کې وقفی وقفی سره د وخت مناسبت سره څومره چې ضرورت وو هغومره مقدار کې الله رب العالمین دا کلام نازل کړو. محترمو، د روزي سره د قران کریم یو ډیر خصوصي تعلق دی، یو خصوصي نسبت دی. دغه وجه نه چې الله رب العالمین د کال په 12 میاشتو کې کله چې د قران کریم د نزول اراده یې وفرمایله، نو میاشتې خو نورې هم ډېرې وي، لیکن الله تبارک و تعالی د قران کریم د نزول دپاره د رمضان انتخاب یې وفرمایله. شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. او بیا په رمضان مبارک کې د هغه شپې انتخاب وکړو چې کوم شپې ته الله تبارک و تعالی فرمایي ليلة القدر خير من الف شهر، چې دا شپه دا د زرو میاشتو د عبادت نه هم افضل ده، اعلا ده، اولا ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته دا شپه الله په خصوصیت کې ورکړې. کنی دې مخکې چې څومره امتونه تیر شوي دي، د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام نه واخله زمون د دې اخیری امت پورې څومره چې دې دنیا ته نور امتونه راغلي دي، یو امت لا یو پیغمبر لا الله دا عظیم شپه نه ده نصیب کړې. دا دی لیلۃ القدر، دا شپه شب قدر شپه، دا صرف او صرف دې امت په خصوصیت او درې وجه دا ده چې یو ورځ نبی علیه الصلاة والسلام ځان سره سوچ کو بیا و د مخکني امتونو عمرونو باندې نظر واچو، بیا خپل امت د عمر ته وکتل، نو د ځمکې آسمان فرق ورته ښکاره شي، ځکه د مخکني امتونو عمرونه زر کاله، 800 کاله، 200 کاله، دا د هغوی عمرونه. او زمان د دې عمر اکثري امت اکثري عمر اغا د شپېتو کالو نه واخله تر اویا کالو. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي زمان امت اکثریت سره د خلکو عمر چې کم وي هغه به د شپېتو کالو نه واخله د اویا کالو په منځ کې وي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې شپېتو کالو ته وکتل، اویا کالو ته وکتل، او بل طرف ته 100 کالو ته، 100 کالو ته، 900 کالو ته وکتل، نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام په زړه کې غمجن شو، پریشان شو. دا پریشانی په دې وجه باندې وه که زما امت د نورو امتونو په نیکانو کې مقابله کول غواړي، نو دا مقابله خو ګرانه شي، ځکه د هغوی عمرونه ډېر زیات دي، زما امت عمر ډېر کم دی، نو زما امت کو څاوی
کامیابی سرا پنیکیانو کی پخیر کارونو کی پا جنت کے مقابلہ کو غواری نو دا مقابلہ کو ممکن ندا زکر دا عمر نزمکی لی آسمان کو منز کی فرق دی اللہ تبارک و تعالی چکل دا پیغمبر علیہ السلام دا پریشانی محسوس کرلا نو یو دم جبرائیل امین راولے گا او دا پورا سورت القدر انا انزلناه فی لیلت القدر دا پورا سورت حضرت جبرائیل امین لکو تحفہ کے ورک چه زما حبیب پریشان لی زلا شدا سورت والا پا تحفہ کے ورک چه جاگا پریشانی پی خط دی تو کل جدا سورت پیغمبر علیہ السلام تبیناو چو او د دې تلاوت او فرمایو صحابه تا نو په دې کې خو الله عظیمه خوشخبری او الله چې پیغمبر یو شپه مې درته داسې نصیب کړې ده چې صرف د هغې یوې شپې عبادت دا د زرو میاشتو د عبادت نه هم افضل دی او د زرو میاشتو عبادت دا درې اتیا کاله د څلورو میاشتو نه له پاسه زمانه جوړیږي نو معلومه دا شوه چې یو سړی په دغه شپه باندې د لیلة القدر په شپه باندې د الله عبادت وکړي ذکر وکړي د قرآن تلاوت وکړي عبادت سره دا شپه ژوندۍ کړي نو دې داسې دی چې ګویا د درې اتیا کاله څلور میاشتو نه زیاته کامله زمانه د الله په عبادت کې تېره کړې داسې وګڼئ چې پوره عمر د الله په عبادت کې دا عمر یې تیر کړ ځکه اویا درې اتیا کاله دا عموما د یو کامل سړي عمر دی د یو کامل انسان عمر دی نو چې دې شپه باندې صرف عبادت وکړي د درېو اتیاو کالو ثواب میلاویږي یعنې د یو انسان د ټول عمر چې اول نه واخله تر اخره پورې چې یوه لمحه یو سیکنډ په هغه عمر کې ضایع شوي نه وي دا مکمل درې اتیا کاله څلور میاشتې کامله زمانه ګویا د په عبادت کې تېره کړه نو نن ما د اوویشتمې شپه ده د تاک شپه ده زموږ علما زموږ محدثین مفسرین کرام حضرات لیکي چې غالب ګمان دا دی نور درې شپې علم الله رب العالمین چاته ورکړی نه دی حتمي طور سره یقیني طور سره څوک دا دعوه نشي کولی چې هغه شپه ګمه یوه ده لیکن علماو د قرآن او د احادیثو په رڼا کې دا خبره کړې ده چې غالب ګمان دا دی چې هغه شپه د اوویشتمې شپه ده زمان حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی دھانوی رحمت اللہ تعالی علیہ اگوی لکھ رہی دی چی پتا غشپا بندی اغلب گمان داری غالب اونا اغلب گمان داری چی پتا غشپا بندی اللہ لیلت القدر اغشپا چکم داری خودنی دا مقرد کردی نمین شپا اون دا عبادت شپا دا او پتا خوشبو کی اسی اوما دو شپی پاتی شوی یو ننانی شپا او یو کم دیرشم شپا نو موږ د دې تا خوشبو خصوصیت سره قدر پکار دی ځکه د زندګۍ اعتبار نشته دی نه معلوم راتلونکي رمضان موږ ته نصیب کیږي یا نه نصیب کیږي یا صحت پکې وي یا نه وي څنګه چې نن موږ د صحت په حالت کې یو د عافیت په حالت کې یو کیدی شي راتلونکي میاشت الله موږ ته نصیب کی او راتلونکي کال د رمضان میاشت موږ ته میلاو شي لیکن کیدی شي د صحت والا نعمت الله واپس واخلي انسان بیمار وي او په بیمارۍ کې خو بیا دغه عبادت نه کیږي نن الله موقع را کړی ده دا موقع غنیمت ګڼل پکار دی بیا د قرآن کریم زیاتو نه زیات په دغه شپه باندې د تلاوت اهتمام پکار دی ځکه د رمضان ټولو نه اهم او غټه وظیفه هغه د قرآن کریم تلاوت دی د قرآن کریم تلاوت درې میاشتې ټولو نه اهم او غټه وظیفه ده او دغه روژه او دغه قرآن پیغمبر علیه السلام فرمایي چې د قیامت پر ورځ دې الله په بارګاه کې روژه به خپل د روژهدار شفاعت کوي او قرآن کریم به خپل د لوستونکي شفاعت کوي روژه به په دې الفاظو سره الله ته ګویا شي پروردګاره دې سړي زما اهتمام کړی و زما په وجه باندې دې د ورځې د روټۍ نه د اوبو نه د خوراک سکار نه د شهواتو د پوره کولو نه چې کوم دې هغه باز راغلی و زما عزت یې کړی و زما احترام یې کړی و زما خیال یې ساتلی و پروردگارا نن دد په حق کې زما شفاعت قبول کا نن دد د جنت لا چې کوم دا برابر قران کریم نو په داسې الفاظو سره سفارش کړي الله په بارګاه کې چې رب العالمین دغه انسان ټول
شپبا زما په تلاوت سره به مشغول زما په تلاوت سره به مصروف ما سره دومره مینوا چې د شپې خوب ما د بار قربان کړو پروردګارا نن ما د بار دا سیو کا د په حق کې زما شفاعت قبول کا دې نه جنت مستحق وګرځوا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای الله به د روجی شفاعت قبول کی او د قران کریم د شفاعت به قبول دروجی په شفاعت سره به الله دین جنت مستحق وګرځي او د قران کریم په شفاعت سره به الله د درجه په جنت کې چکه به راوچي دا قران کریم دې با وفا دوست دی مرګره دا بی وفا نه دی وریا ساتي کوم سړی چې په دنیا کې دې قران سره تعلق قائم کی مینا ولور کی محبت ور سره تعلق ور سره دوستی ور سره جوړ کی یاد ساتي دا زمکه برت لیشی دا اسمان خطر اتلیشی لیکن قرآن کریم چرتا خپل لوستون کی سره بے وفائی نشی کو در وفاداری با تاسو د مرگ درستو ما تا با در مرگ درستو بیا وګورو چې د څومره وفادار مرګر د دنیا دوستیانی د دنیا مرګرتیا دا خو تر صرف د مرگ هغه لمحات پوری دي ډیر قریبی مرګری وی یا هغه تعلق زیاتو نه زیات کوي د انسان آخري ژوند پوري وي د مرګ وروسته د هغه تعلق بیا برقرار نه وي په قبر کې یو دوست بل دوست له پکار نه شي راتلی په میدان محشر کې یو دوست بل دوست له دنیاوي لحاظ سره پکار نه شي راتلی بلکې قرآن خو وایي دغه دوستان د قیامت په ورځ د یو بل دشمنان به وي الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو دغه دوستان به د قیامت په ورځ د یو بل دشمنان بشي الله ته زه ګمراه کړی وم زه خو سم وم خو د ده د ملګرتیا په وجه باندې زه ګمراه شوی وم نن ده نه ډبله سزا ورکړه چې دې پخپله هم ګمراه او زه یې هم ګمراه کړم او دا بل دوست وی الله ما خو دې دوکه کړی نو تا در عقل ورکړی او سمجھ دې ولا ورکړی دې پخپله ګمراه شوی دی ما نه دې ګمراه کړی په یو بل باندې به الزامات لګي او یو بل دشمنان به جوړ شي الا المتقين سوای د هغه کسانو نه چې په کومو زړونو کې الله یره اچولی دی چې کوم متقیان د الله د رضا لپاره چې یو بل سره محبت وي یو بل سره دوستی وي نو دا دوستی به پکار راځي قرآن وی الا المتقين چا چې یو بل سره مینه یو بل سره محبت صرف دی الله رضا لپاره صرف او صرف دی الله دی خوشنودای لپاره نو الله رب العالمین وی دغه دوستی به پکار راځي دې نه علاوه تا نور ټول دوستان چې کوم مینه به یو بل د سر دغه وجه ده چې د قیامت پر ورځ به حافظ قرآن کله چې په میدان محشر کې داسې رواني دې طرف ته وړي په میدان محشر کې صفونه به ولاړي دې طرف ته هم صفونه به ولاړي الله به د حافظ قرآن عزت او اکرام بکی خلق و تدبت عزت و اکرام بسر کردی چه خلق و تدبت او لگی چه حافظ قرآن مرتبه سور رکا حافظ قرآن بگی چه مرز کی روان شد او زبر این مرز بندی در جنت کی داخل شلار شد دی چه کنه بر این مرز لار بندی روان گی دی طرف تا بهم پا میدان محچن کی خلق دل بگوری دی طرف تا بهم خلق دل بگوری نو پا آغا صفونو کی یو صف کی نا یو سره برا بارد شد او دې حافظ قران له باندې مټه داسې ونیسي یا مفتی صرف یا مولوی صرف تاسو وپېژندلم هغه به ورته داسې ګوري خیال کې به رانی شي فکر کې به رانی شي چې ما خو نه پېژندل قاری صرف مولوی صرف زه هغه سړی یم چې په دنیا کې ما په دا باندې یو ګوټ یو ګیلاس اوبه سکولی وي دې الله دې رضا لپاره ته تږې شوې وي تا له د اوبو ضرورت و ما تا باندې صرف اوبه سکولی وي هغه په دنیا کې زه ستا لږ معمولي په کار راغلی وم نن ډېره مشکله ورځ ده میدان محشر کې موږ ټول پریشان ولاړ یو الله ډېر په قهر کې دی ډېر په غوسه کې دی ستا بدن اوري ستا شفاعت بدن قبلې ته داسې وکړه لږ واپس شه او ما دې الله په دربار ته بوځه او زما په حق کې شفاعت وکړه چې الله رب العالمین ما هم د جنت مستحق نو دغه حافظ قرآن دغه عالم احادیثو کې راځي چې دې بل الله په حضور کې هغه سړی به د مټ نه داسې نیولي د لیچې نه مې نیولي چې رب العالمین ده په دنیا کې ما سره محبت کو ما سره تعلق ما سره جان په جانو او کله نه کله به
زما پکار راتل او زما مدد او نصرت به کو ما باندې وی وسولی ما سره تعلق هم پروردگار نن چې ز جنت ته زما او دې پاتې کیږي دا د عام خبره ده دا غیب خبره ده ما کو قران کی زکړې دې د دې د تعامل په وجه باندې از دکړې دې ما کو قران او علم سر ته رسول دې خو دې په تعامل سره مې رسول دې پروردگار زنه نیواز جنت ته نظر تر څو پورې تاسو درته جنت کې سره دې الله رب العالمین شفیق او مهربان ذات دې الله به ویزا صرف دینا په دې میدان محشر کې عالم ته وي او ګرزا ساج سمر تعلق دار دې تا باندې چې چا په دې دنیا کې ذره برابر احسان کړی وي ستا په علم په حاصلولو کې تا سره ذره برابر مدد کړی بس وی نه سره والا زما دربار ته پیش کا یا له شفاعت کا چې زه یا په ما کې ستا شفاعت قبول کوم یوازې جنت ته مزا دا ټول زار سره جنت ته وځي او دې الله دې رضا لپاره چې کوم محبت دې دا په پکا راځي لیکن نن سبا دې دنیا کې چې مرغور یو بل سره کوم تعلق دی د دنیا د مفاداتو لپاره د دنیا د حصول لپاره د دنیا لالچ لپاره نو دغه تعلق به غیر ته پکار درځي قرآن کریم دومره وفادار دی احادیثو کې راځي کله چې انسان مړ شي نو بیا چې کله دله غسل ورکول کېږي او غسل چې کله دله ورکي خلک رشتہ داران او بیا ورته کله کفن اچي نو دغه قرآن کریم راشي د انسان د سینې او د کفن په منځ کې کی ما تا د ښکاري نه خو دې راشي د خپل د لوستون کې خپل له تعلق دار سړي په دې سینې او د کفن په دې کپڑے په منځ کې کی کله چې موږ د خلک د لاش قبر ته یوسو قبر کې خرقو خاورې په واړو منلو خارې په دې باندې موږ واړو بیا کله چې هغه منکر نکیر سوالاتو کولو دپاره راشي زو ګوري چې د سره یو کس بل هلته سر ولاړ دی هلته ناست دی نو فرشتې به ورته وي ته څوک یې ته لږ غاړې ته شه موږ د الله له طرف نه رالېږلي شوي یو زموږ یو څو سوالات دي چې موږ د هغه سوالات وکړو خپله ذمېداري پوره کړو او رب ته د ده دا رپورټ پیش کړو چې د موږ له جواب څنګه راکړو ته لږ سایډ ته شه لږ موږ له موقع راکړو دغه سړی به ورته وي نه زه دې یوازې نه پرېږدم تاسو کو څه خبره کوي دنه که ستا پوس کول غواړي خو زما موجودګي کې به کوي دې زه یوازې پر خودلو ته تیار دي فرشتي به ډېر اصرار وکړي خو دا سړی به تلو ته تیار دي اخر فرشتي به مجبور شي او دنه په موجودګي کې به سوالات دنه وکي بیا به واپس لاړ شي دا سړی به دا به مړي ته بیا متوجي شي تاسو په چندل هغه به په هني په چندل کې زه هغه قران ما چې کوم قران تا به په دنیا کې کله به راز دی هغه تلاوت کو کله به شپې تلاوت کو کله به پریشانه کې دی هغه تلاوت کو کله به راحت کې دی هغه تلاوت کو زه هغه قران ما زه هغه ستا وفادار دوست ما چې پریشانه کې به تاسو راوستل ما فراحت کې به تاسو راوستل ما زما تلاوت بلې کو تا ما سره په دنیا کې وفاداری کړې ده زبردست تاسو سره وفاداری کوم او پریشانه کې ما زبر تاسو سره تر هغه پورې موجود یم تر څو پورې ما ته په جنت کې داخل کړې په قبر کې به سره موجود یم بیا به دا قران الله د سفارش کوي چې الله دې جنت ته دغه دا ریخمو د بسترې انتظار وکړي الله بل قران سفارش رد کوي نه د جنت نه بدلا د ریخمو د بسترې انتظار کوي دې به په مزو سره په بستر باندې وپیږي او تر قیامت پورې دا قران د سره په قبر کې دې د بابا نو سکی د سره په خبرې اترې کوي او کله چې میدان محشر به قائم شي بیا به دا قران دې الله په حضور کې دې به حاضر کی الله سما وفادارو ما سره بنا کړو ما سره تعلق ساتلو زی په هر حال کې مقدم ساتلې او ما د رزي او زما تلاوت کړو د شپې او زما تلاوت کړو د غم په حالت کې ما زما د تلاوت اهتمام کړو او د راحت په حالت کې د نعمت په حالت کې هم زما د تلاوت اهتمام کړو پروردګارا نن دې زی आवाज دې پرې کې دما بس د په باره کې دې سره او کې دې دې ته تلل الله رب العالمین بل قران شفاعت قبول کی او دې بل جنت مستحق ہو
ان شاء الله قران تلاوت بکو کنه علی روزه کې خلاص یو ما انسان باندې نیکی غالب وي ځکه شیطانان تړلی شي وي یو نفس سره سره مقابله کوي نو یو دشمن زیرکول هغه له کولی په نسبت د تو اثر دی روزه کې خدا دشمن یو دی زموږ نفس لیکن کله چې څنګه روزه ختم شوه شیطانان هم آزاد شي نو بیا به وګورې ما تا له قران تلاوت نه داسې اسانه سره نه پرېږدي کینو سل بانی وجودی کی سل قسما کارونو برتا مخامخ کی چا کار پاتی ری دا کار پاتی ری لیکن انشاءاللہ سنگا چه پر رمضان کے من دا قرآن کریم دا تلاوت احتمام کرے ری پا غیر رمضان کی وہ هم دا وشانت محبت سرا شوق سرا دا قرآن تلاوت بکو کو بکر انشاءاللہ اللہ رب العالمین دی مطول